ها څو شعرونه وایم او بیا راځم نظم لا وایي چې ستا تر راتلو مې ایثار کړی د سا مرم درپسې ستا تر راتلو مې ایثار کړی د سا مرم درپسې په داسې حال کې یم چې نن او سبا مرم درپسې او د خپل وجود غوښې په لارو کې شیندلی نه شم د خپل وجود غوښې په لارو کې لیدلی نه شم چېرته یې راشه و د امن رڼا مرم درپسې او دا خو لومبی مرګ و په دا دومره مین یم چې که بیا پیدا شومه جانانه نو بیا مرم درپسې دا خو لومبی مرګ و جانانه دا خو لومبی مرګ و دا خو لومبی مرګ و په تا دومره مین یم چې که بیا پیدا شومه جانانه نو بیا مرم درپسې او ستا د تلو وروسته به یو خس په دنیا پاتې نه شم ستا د تلو وروسته به یو خس په دنیا پاتې نه شم که ته مړ کېږې نو زه هم په ګډا مرم درپسې او دغه نظم د نظم عنوان دی امنیتي جړه هسې خو د دغې د دې نظم نه وړاندې یوه خبره واضحه کول غواړم چې پاکستان زموږ ملک دی مونږ د دغې خاورې په دې خاوره پیدا شوي یو په هر حال باندې به مونږ د خپل وطن دفاع کوو مونږ به د خپل وطن خیال ساتو خو بیا هم داسې یو څو کمی دي چې په هغې په وجه باندې زموږ اعتراضات دي نو پکار ده چې دغه زموږ حق کېږي چې مونږ یو غلطي مشرانو ته په ګوته کړو او هغوی هغه سنباله کړي نظم دویمه د دغه نظم عنوان دی امنیتي جړه وایي چې زما د خوارې او محکومې پښتونخوا زامنو زما د خوارې او محکومې پښتونخوا زامنو لاسونه جګ کړئ د مظلومې پښتونخوا زامنو که غږ مې اورئ درغږېږمه د زړه له تله ستاسو په حال باندې دردېږمه د زړه له تله له مودو امن دی په هغه بې ایمانه ځمکه له مودو امن دی په هغه بې ایمانه ځمکه سور جنګ نښتی دی زموږ په مسلمانه ځمکه کډه یې ونغښته د امن ښاپېرۍ خفه ده د انسانانو او مرغو پکې مرۍ خفه ده چینه چینار او په ګودرې لمبې پورې کړلې د بنګل په مازدیګرې لمبې پورې کړلې د باجوړ په بارودي فضا کې میشت پښتنو د باجوړ په بارودي فضا کې میشت پښتنو ای د جنت په دوزخي فضا کې میشت پښتنو خدای مو سرونه سلامت ساته تقسیم مشئ دې نسلکشو ته په یو حال کې تسلیم مشئ نړۍ پوهېږي چې زموږ په خاوره جنګ ولې دی ښځې خبرېږي چې زموږ په خاوره جنګ ولې دی په خپل روزلو د شرګردو اطاله ترغه کړو د کرایې په خوشو تشو اطاله ترغه کړو هغه چې څوک د پښتنو د بقا چغې وهي هغه چې څوک د پښتنو د سبا چغې وهي سپینه کونتره چې د امن ګوري پردې وهي هغه سپینه کونتره چې د امن ګوري پردې وهي د انقلاب ناره چې پورته کړي نو سر دې وهي که څوک غندنې د ظلم بربریت کوي که څوک غندنې د ظلم بربریت کوي توره ویګو کې نامعلوم ځای ته هجرت کوي هلته یې دا رقم نه ووهي چې حد یې نه وي ظلم ته ظلم وایي بل داسې څه بد یې نه وي موږ ته یې زر قسمه دروغ او بهانې جوړې کړې په خپل پنجاب کې سلګونه کارخانې جوړې کړې بس نږدې دا ده چې هم کل د دوی دی آج د دوی دی دا یې خپل ملک دی او بس دې ملک یې هم راج د دوی دی مونږ ته بیخي د انسانانو په نظر نه ګوري مونږ ته بیخي د انسانانو په نظر نه ګوري بلکل دې نه ګوري خو نور دې راله شر نه ګوري زمونږ غریبي پښتنې تور سرې مه جوړوئ زمونږ سپین سرې میندې خدای دپاره مه ګوروئ زمونږ غریبي پښتنې تور سرې مه جوړوئ زمونږ سپین سرې میندې خدای دپاره مه ګوروئ ګراني او قحط وغیره هر څه منو در سره بې د بجلۍ توره تیاره هر څه منو در سره د غوړو ټرک ته په قطار کې اخري ودرېږم که ستا خدمت و زه به لاس سر په تندي ودرېږم خاورې به خورو که د غنمو اغوستلو نه وو خاورې به خورو که د غنمو اغوستلو نه وو کاڼې به خورو که د انګلو پخولو نه وو خو بس د خدای او د رسول مصطفی په خاطر د صحابو او د هر ولي الله په خاطر چې ما د جنګ د نړیوالې همدردۍ نه بچ کا ما د دې خپلې روزل شوې بدمنۍ نه بچ کا که باوجود د دومره هر څه هم سړی نه شوې سوچ دې هم دغه شان خیرن او سم سړی نه شوې په دویم صورت کې به زما بیان څه دغه شان وي د لر او برو پښتنو
به دغه شان وي چې د تور پنجاب لږ ماره ښه په جارې واوره چې د تور پنجاب لږ ماره ښه په جارې واوره غوږونه پرانیزه که وجنې مې په دارې واوره د دوه قومي نظریې هغه بنسټګرو ته وایم ته وایم حکومت دې هم واوري خو خاص کری عسکرو ته وایم که داسې حال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی که ستا دا خیال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی نو لرې نه ده چې تاریخ به لړزوو درپسې د لر او برې پښتانه راپارو درپسې لکه بنګال به درنه لاره بدلوو د خیره خپل ریاست به په خپل مټ قایموو د خیره رنګ به دې پرېږدو د پنجاب غوندې به ځان جوړ کړو ته لنګ په سر که موږ به بېل پښتونستان جوړ کړو